دروغ ویل خطرناک عمل دی، او رشتیا ویل دا بهترین صفت دی. صادق او رشتونی خلق دا د انبیاء مرگری دی، او دروغجن خلق د شیطان او ابلیس د ډلی خلق دی. نبوت او رسالت د رسول الله مبارک مقام پشدوی مقام دا اغه خلق دی چې اغه صادقین دی، رشتیا خلق دی، رشتیا وی. او ابلیس پشه چې دا د ټولو نه لوی دشمن دی، د الله هم، د پیغمبر هم، او د انسان هم. د پشه دویم نمبر خراب سړی هغه دروغجن دی. دی باندې خبرې وشوې. نننی درس مقصد دا دی چې د دریو کسانو په خبره باندې به اعتماد کولی شي. اعتماد یقین ته وایي، عزم ته وایي، کلک ارادې ته وایي. او دا درې زوات داسې دي چې د دوی خبره به منلی شي او په دې باندې به یقین کولی شي. د ټولو نه لومبنی د خدای خبره به منلی شي او په دې باندې به یقین او اعتماد کولی شي. دا به د ایمان علامه وي چې یو سړی د الله په خبره باندې کلک یقین وکړي چې الله سوی دا حقیقت دی، دا رښتیا دی، او دا د هوا خبره نه ده. او د خدای په دې خبره کې زما لپاره خیر دی، نو دا د ایمان علامه ده. دویم نمبر د پیغمبر خبره به رښتیا ګڼلی شي، په هغې به اعتماد کولی شي. او دریم نمبر به د خپل مور پلار په خبره باندې سړی یقین کوي، دې کې به شک او شبه نه کوي. او څلورم نمبر د خپل استاد په خبره باندې به اعتماد کوي چې د استاد دا خبره زما د پاره سرمایه ده او دولت دی، ځکه دا څلور واړه دا د انسان د تربیت لپاره مختلفو طریقو سره د انسان د تربیت کوشش کړی دی، نو کامل بچی به هغوی چې په هغه کې څلور صفتونه پیدا شي. او دا به د ایمان صفت وي. ایمان یو داسې صفت دی د انسان چې د دې معیار نشته چې موږ یې وتلو او پته یې ولګي چې د دې سړي ایمان څومره دی. نو بعضې ایمانونه کامل دي، بعضې نقصان ده دي، ناقص دي. نو آیات مبارک ما ولوسته دی کې الله پاک درې صفتونه ذکر کوي چې مؤمن بچی به وګوري چې ما کې دا درې صفتونه شته که نشته. نو که پکې نه وو، نو پکار ده چې دا خپل کړي. او که دا صفتونه پکې وو، نو بیا په دې باندې ثابت قدم پاتې کېدل پکار دي چې دا زما سرمایه ده. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. لاړو باندې صفت دی د مؤمن سړي، د مسلمان سړي علامه ده چې کله د خدای نوم واغستې شي، نو د ده په زړه کې یاره پیدا شي. وجلت قلوبهم، دې خوب زده شي او د ده په زړه کې خوف پیدا شي. وجل هغه یارې ته وایي لکه سړی د خپل استاد نافرمانی وکړي او داسې نقصان وکړي چې ده ته پته وي چې د دې نقصان په وجه باندې به ما ته سزا ملاویږي. نو دی د هغه استاد نه خوب زده
یا د مور او پلار نافرمانی سړی وکړي نو د ده پړه کې دا خوب خطر پلار ته نه مخامخ کېږي چې که زه مخامخ شوم نو ماته سزا ملاویږي. دې ته وجل وی. د الله د نوم اورېدو سره په زړه کې یره پیدا کېدل دا د ایمان علامه ده. تاسو به سحر اذان زما په خیال دی بچو کې چا اورېدلی چا به نه اورېدلی. نو اذان چې کېږي د اذان پنځلس کلمات دي: الله اکبر الله اکبر، دا ټکی څلور ځل ویلې کېږي. او د دې ټکي مقصد دا دی چې الله اکبر من کل شیئن، الله د تمامو کائناتو نه لوی دی، طاقتور دی او غټ دی. دا د بنده یو اعلان دی تا ته کېږي د خدای د طرف نه. اذان د الله د طرف نه تا ته آواز کېږي، نو په حقیقت کې دا د خدای آواز دی. د مؤذن په ژبه باندې الله تا ته اعلان کوي. دویمه کلمه کې اشهد الله اله الا الله، دا ډیره عظیمه دې ته کلمه د شهادت وای. اذان ټول د ایمان حصه ده. الله اکبر الله اکبر دی کلمه کې تکرار دی او معنا یې دا ده چې الله د تمامو کائناتو د پاشه دی، طاقتور دی، اختیارمند دی. او بیا په دویمه کلمه کې او دریمه کلمه کې منګه د دوو خبرو شهادت کو چې دا د ایمان حصه ده. اشهد الله اله الا الله، د دې جملې معنا دا ده چې زه دا گواهی او شهادت ته سره د خلاص کوم چې د تعظیم او د عبادت لایق بغیر د الله نه بل څوک نشته. او دا شهادت هم کوم چې محمد علیه السلام د الله پاک آخرنی پیغمبر او رسول دی. او شلورمه جمله کې بیا تا ته اعلان کېږي چې حی علی الصلاة، دا اعلان دی. الله تا ته آواز کوي، دا آواز په حقیقت کې د خدای دی. او دا د خوب واقعات دي. عبدالله ابن زید خوب لیدلی و دا اذان چې و کنه دا مخکې نه و. رسول الله مبارک چې مدینې منورې ته هجرت وکړ نو خلکو به منځونه کول، خو د مانځه د راجمع کېدو اصول او ترتیب نه و. نو رسول الله مبارک ملګری راجمع کړه او ویل داسې څه طریقه په کار ده چې د هغې په وجه باندې موږ ټول راجمع کېږو او په یو ځای باندې مونځ کوو، په جمع باندې مونځ کوو. نو د دې وخت او د جمع د راجمع کېدو لپاره څه ترتیب په کار دی. نو رسول الله مبارک مشوره واغسته د صحابه نه. نو چا دا مشوره ورکړه چې یو غونډس که به جوړه کړو، لرګي پورې به وتړو، تیل به پې اچوو، هغه به داسې نیسو، هغه لمبه به بلیږي، نو خلکو ته به پته لګي چې د مانځه وخت دی. او دویمه مشوره دا مخې لراله چې بیګل به غږو، ګوګوچي ورته وایي، جادوګرو هغه مارانو والا سره چې وي، ویل دا شی به غږو، خکر ورته وایي، د اوشی په خکر کې پوکې وهي، هغې نه آواز پیدا کېږي، بیم هم ورته وایي، بیم مارانو ته چې خلک غږی، ویل دا شی به پیدا کوو، دا کار به کوو. او بله رایې دا راله چې نه، یو څو ګونګروګان به پیدا کړو، لرګي پورې به وتړو، او په دې کوشو کې به ګرځو، هغه به داسې خوځو را خوځو.
او هغه به اواز کوي نو هغې نه به پته خلکو ته لګي چې د مانځه وخت دی. دا ټولې رایې مخې ته رالی، خو په دې باندې اتفاق وشو چې یو لرګی به پیدا کړو او هغې کې به ګونګروګان وتړو، اواز به کوو. په دې خبره باندې خلک جدا شو، خو اتفاق پرې نه و، یقیني خبرې نه وې. یو صحابي خوب ولیده د شپې په جومات کې کیناسته او ډېر فکرمندو، نو چې اوده شه نو خوب یې ولید چې زه په خوب کې روان یم او همدقه لرګي په طلب کې چې زه لرګی را پیدا کړم، او د هغې په وجه باندې خلق را جمع کوم چې د دې اذان بنیاد تاسو ته پته ولګي چې اذان د کوم وخت نه شروع شوی دی. نو چې هجرت نه بعد لږې ورځې بعد دا واقعات شوي دي. د شپې دې صحابي خوب ولید چې زه بازار ته روان یم، لرګی اخلم، یو بوډا سړی مخې له راشي، ما نه تپوس وکړي، زه ورته خپل مقصد په ګوته کړم چې زه خو دقه شانکار پسې روان یم. ویل هغه راته وایي چې زه درته یو بله طریقه نه ښیم. نو هغه ودرېد په یو لوړ ځای باندې، غوږونو کې ګوتې ورکړې او دا پنځلس کلمات یې ورته وښوده. ویل داسې کلمات وایه په بلند آواز باندې چې د چا آواز ښه بلند دي، نو هغه به دا کلمات وایي. د اذان دپاره درې شرطونه دي. یو دا چې د اذان کلمات ښایسته ویلی شي، خپل مخرج کې ویلی شي، او بل دا چې آواز یې بلند دي، او بل دا چې د صف اول مقتدي مونځ ګزار سړی وي. داسې نه چې سره په ځانو کې او بیا لاړ شي. هغه سړی چې جومات ته د ټولو نه مخکې راځي او د ټولو نه رستو ځي، دا په مسلمانانو کې د ټولو نه اول نمبر مسلمان دی چې راځي د ټولو نه مخکې او ځي د ټولو نه رستو. نو دا صفتونه به پکې. سحر هغه صحابي راغې او په منډه منډه راغې، رسول الله مبارک ته وې ما خوب لیدلی دی، او داسې صورت حال دی، خپل خوب یې ورته بیان کړ. عمر صاحب راغې وې یقینو که مام لیدلی دی، لس صحابه راله او یو شان خوب یې لیدلی و. خو لومبی سړی چې کوم و، نو د هغه نوم دی عبدالله ابن زید. چې دی راغی خوب د لیدلی و، رسول الله مبارک بلال ته وویوې پاشه ته اذان وکړه او دا کلمات ووایه. او د دې کلماتو مقصد به دوه ټکي وي. د ایمان تازګي وي. د اذان مقصد دا دی چې په اذان کې تاله د خپل ایمان تنبیه درکولی شي چې ستا عقیده دې دی، ستا عزم او اعتماد دې دی چې الله د ټولې دنیا د پاشه طاقتور ذات دی او د دنیا کن فیکون سره چلی لګیا دی، همیشه قائم دی، همیشه همیشه د پاره هغه ژوندی دی، یو دی او همیشه همیشه دی. او شته تاسو ته ما مثال بیان کړو د الله د وجود، بعضی بچی نوی دی. امام رازی رحمه الله دا یو امام تیر شوی دی، دا فلسفي امام و سینسدان ورته تاسو وایئ، او د فلسفي او د حکمت لوی امام و. دبه د دهریانو مقابلې کولې. دهری هغه چاته وایي چې هغه د الله د وجود نه منکر شي چې خدای نشته. دهر دې زمانې ته وایي، دا شپه ورځ چې روانه ده، یو زمانه ده روانه ده، تیریږي، شپه راځي، هغه ختمیږي، ورځ راځي، تسلسل سره دی کې انقطام نشته. دا وخت روان دی، دې ته دهر وایي. نو دهریه هغه خلکو ته وایي چې هغه د خیر او د شر نسبت دې زمانې ته کوي،
کشوک بیماری گی او کمری او که پیدا کی گی نو دا کار دا زمانه کی او خودی نشتا دا دا غوی عقیده دا دا دلی پروش که امشتا پا طول دنیا که دا خل پروش که زیاد تی او پچین کم زیاد تی نور و ملکونو که دمرا جماعتون نشتا روشو او چین کې دا خل زیاد پیدا کیږي او دا غوی دا عقیده دا چې الله نشتا او کوي نو موږ به لیدلی وې زموږ عقل دا خبره نه مانی چې خدای شته ځکه چې وی نو کم از کم شلګ ډېر ملاقات پکارو نو که تاسو ته نه بیا تپوسو کوي چې تاسو دا خبره کوي چې خدای نشتا ځکه زموږ عقل دا نه مانی نو دا تپوس به دې وکړي چې عقل چرته دی عقل تر اوسه پورې سینسدانان په دې خبره او ماهرین د فلکیاتو او د نفسیاتو او د انسان د اډوکو او د ارواحو ماهرین تر اوسه پورې لا متفق نه دي چې عقل د انسان کم ځای کې دی دا په شر کې دی کله په زړه کې دی که په خیټه کې دی کله کله لیونی سړي ته موږ وایو چې مړه د دماغ خراب دی داسې وایو دماغ یې خراب دی عقل پکې نشته معلومیږي دا چې سر په عقل کې دا عقل سر کې دی کله کله سړی وایي یو زړه مې وایي چې دا وکړه او بل وایي چې دا وکړه نو دې نه اندازه لګي چې د عقل په زړه کې دی ځکه کله ورته یو سوچ ورکړي کله بل لا تر اوسه چا اتفاق نه دی کړی نو هغه عقل هم نه پیژني چې عقل دی څه شی او کوم ځای کې دی خو به هر حال ویل کوې نو موږ به لیدلی وې دا ډېره لویې مقابلې په دې باندې شوي دي او د علم کلام علما اغوی دا اغی همیشه دا پارا مقابله کرده ده و دا خدای پاک وجود ثابت کرده ده چه اللہ شتا لو یو دهری یو بوده لراغه پا خواب سرخی که ده دا جامعی چه منگا گندو دا با پا خواب زنانو پا کور که پا سرخه جوڑو لی دا شتا شو دور که دا ترقی رالا زمان ابتدائی دور چه و نن پنزوش پیت کالا اوڑان دی نو جامع با عام طور پا کورنو که خلکو جوڑو لی او پا دی جامو که چار صدده را مشهور و او اسم داغی جامع مشهور دی چار صدوال کپڑی ورتوی دو دری قسم کپڑی چه دا دا دغز ایجاد دی بازی سیزونا دا بازی زینو نشانه او نخی نو د چار سده د پختنو بلا نخی دی نو یو پکی کپڑی دی نو آغا دهری یو بوده ایمان روڑه او ایکی آوازی و پتول کلی کی ایمان قبول کرده او سرخوه کولا نو آغا دهری ور پسراغه او پسرخه و تخپکی خودا بوده تیوی بوده خدای شتا هغې ورته وی او ولې نه ویل ته خدای د څه شي نه ثابتې چې شتا ویل زه د دې خپلې شرخې نه ثابتوم دا شرخه زما دلیل دی نو هغه دهری ورته وی د دې شرخې نه ته څنګه خدای ثابتې ویل زه دا شرخه چلوم او په دې تارونه نغاړم او هغې نه کپڑی جوړوم او هغه خرڅوم او زما د کور د خپلو بچو یو نظام په دې باندې روان دی د دې نه زه دا معلومات کوم چې دا شپه ورځ دا نور او سپوږمی دا یخنی او ګرمي دا وریځې او تیاری او رڼاګانې دا یو لوی نظام روان دی د دې نظام په شا باندې یو قوت دی هغې ته خدای وی هغه خدای دی او زموږ په ایمان او عقیده ده وینو یې نه خو د دې نظام نه معلومو چې دا کوم نظام او دا نظام زه د دې نه معلوموم چې زه دا خپل نظام چلومه دا شرخه کوم او کار مې رواني
نو زما رزق روان دی او سلسله مې روانه ای که کله مې دا شرخه ودروله بیا ټول نظام ګډوډي. نو دې نه معلومیږي دا چې دا نظام ټول ښه صحیح طریقې سره روان دی، نور په خپل ترتیب روان دی، شپږمی او ستوري او ورځې او شپې دا یو نظام روان دی. دا نظام په خپل اختیار کې نه دی بلکې دی په شا باندې یو طاقت شته هغې ته خدای وایي. دا زه منم، زه د دې نه خدای معلومومه. نو بیا ورته هغه دهری وی چې دا خبره ما تا سره ومنله، خو دا راته ووایه چې یو دی که دوه دی. نو بوډای ورته وی یو دی خدای یو دی. ویل دا د څه نه معلومې؟ ویل دا هم د دې شرخې نه معلومومه. وی دې شرخې نه یې څنګه معلومې؟ وی دا شرخه زه داسې تاووم، د ګنډلو ماشین په دې ښي لاس باندې زنانه تاوي داسې. ویل که بله بوډۍ راله او ما ته هغه اړه کېناسته، نو زه به دا شرخه داسې تاوومه او هغه به یې داسې تاوي. نو دا شرخه به ماته شي، دا نظام به وران ویجاړ شي. معلومیږي دا چې خدای یو دی، که بل ورسره وی نو دا نظام به داسې نه و. د قرآن د یو آیات ترجمه یې کړې ده چې لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. الله وایي که په دې ځمکو آسمانونو کې بغیر د یو خدای نه بل وی نو دا نظام به وران ویجاړو. دوه بادشاهان په یو ملک کې ژوند نشي تېرولی، دوه چړې په یو تیکې کې نشي راتلی، دوه مشران د یو کور نشي کېدی، د یو کلی دوه چرمینان نشي چلیدی. ټول عمر به د هغوی لانجې وي او ټول عمر به د هغوی سره مشکلات په مخه وي. زموږ او ستاسو په دې وطن کې یو نظام روان دی، بلدیاتي انتخابات ورته وایي. دا د ډېرې زمانې نه رواج دی او دا یو فلسفه دی کې ده. زموږ د ادب کتابونو کې لیکلي دي چې المسمى بالملک لا يخضع لغیره، دا عنوان دی د عربی، او معنا یې دا ده چې یو سړي ته دی د مشرۍ تاج په سر کو چې ته مشر شوې، دا ستا رعیت دی، دا کور یا دا محله یا دا کلی ته موږ د دې کلي مشر کړی. نو د انسان فطرت دا دی چې بیا دی د بل چا خبره نه مانی، دی د کې یو لوی پیدا شي چې ما ته خو یو عهده میلاو شوه. نو د عبدالملک ابن مروان دا ډېرې زړې قصیدې د هغه وخت نه رستو چې کله په خلافت کې ګړبړ پیدا شو، نو د خلافت مشرانو دا فیصله وکړه چې دا عوام پس مشغول کوي. نو دا رواج وته چې دوی به په دې مشغولي، موږ به خپل حکومتونه کوو. نو غټ خلک هغه دوی په یو خبره کې مشغول کی چې زه تاسو په دې مشغله کوي او موږ به خپل نظام چلو. دې دپاره دې ته د خلکو نظر اړول وای چې د دې خلکو نظر دوی په خپل غم ککړ شي او موږ به مزې چرچې کوو او خپل ژوند به تېرو. بهرحال ما مسله دا رانیولې وه چې درې صفتونه دي، د دریو کسانو په خبره باندې به اعتماد کولی شي. هغه د بوډۍ په شانتې اعتماد چې کچرې په دې ځمکو آسمانونو کې خدایان دوه وې، نظام به درهم برهم و. دی ورته اخري خبره وکړه، دهری وسره دا خبره ومنله. نو دوه بادشاهان دوه مشران دا په یو ځای کې ژوند نشي تېرولی، دی کې به پریشانی پیدا کیږي. نو دوه خدایان هم نشي کېدی. ها زموږ کتابونو لیکلي دي که بالفرض دوه شي، دوه موږ فرض کو دوه، نو دا یو به وایي چې زه باران کوم او دا بل به وایي چې زه نه کومه. نو خدای خو وایي دی ته چې دی به مستقلي. نو یا به د دواړو خبره منلی کیږي یا به د دواړو نه منلی کیږي، یا به د یو ومنلی شي د بل به نه منلی شي. درې واړه خبرې محال دي، دا نشي کېدی. داسې هم نشي کېدی
چې د دواړو خبره دی ومنلی شي چې باران دی هم شي او باران دی هم نشي دا نشي کېدی ودیم شي او هم دی نشي دا دواړه متضاد دي دې ته اجتماع د نقیزینو وایي دا نه کېږي او دوه ارتفاع د نقیزینو دواړه دي وشي دام نه کېږي دواړه دي ونشي دام نشي کېدی او که د یو خبره ومنلی شو د بل نه نو یو غالب شه د بل مغلوب شه مغلوب هم خدای نشي کېدی نو الله به یو وي نو بوډی ووی چې کما سره دویمه بوډی کینی زه به هم سرخه چلوم او هغه به هم چلی نو زه به یې په یو تاوم هغه به یې په بله تاوئ سرخه به ماته شي نظام به ختم شي لهذا دې نه پته لګي چې خدای یو دی دې ته ایمان او عقیده وایي دې بوډی په شان ته ایمان به راوړو نو اعجاز وکر الله وجلت قلوبهم په اذان کې تا ته د دغه ایمان تازگی د الله د وحدانیت او د یووالي یاد دهانی تا ته درکړی کیږي په مختلفو ټکو باندې الله اکبر الله اک یو دی او الله لوی دی الله په تمامو کائناتو باندې قوی او مضبوط دی حاکم دی اختیارمند دی او اشهد ان لا اله الا الله دې ته کلمه د توحید وای چې بغیر د یو ذات نه زه د چا د عبادت او تعظیم قائل نیمه او د رسول الله مبارک آخرنی پیغمبر او رسول ګڼمه دې نه بعد بیا تا ته اعلان وشي مقصد دی کې چې حی علی الصلاه عبادت لراشه او حی علی الفلاح د کامیابی ځای لراشه د دې ټکو دا فلاح هغه کامیابی ته وایي چې تمام پریشانۍ ختم شي او تمامې تمناګانې پوره شي دې ته فلاح وایي دا د عربۍ ټکی دی او دا دنیا کې ممکنه نه ده نو دې کې د آخرت معنا ته اشاره ده حی علی الصلاه عبادت لراشه دا خبره اعلان شوک کوي دا الله کوي او حی علی الفلاح د کامیابی ځای ته راشه هغه ځای ته راشه چې په هغې کې ستا د راتللو هم کامیابي ده واپس تلل هم کامیابي ده او ناشته دې هم کامیابي ده چې هغه جومات دی د الله کور دی دا اواز تا ته خدای کوي د دې اواز سره ستا په زړه کې د الله نه یره پیدا شوه نو ته پوه شه چې زما ایمان کامل دی او زه کامل مؤمن یم او که د شره د اذان واونرېده یا دې واورېده خو غفلت ته اختیار که یا اورې خو ښه سوچ فکر پې نه کې نو بیا ته کمزورې ستا ایمان کمزورې دی بیا کوشش وکړه د خپل ایمان تقویت پیدا کړه او واذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا دویم صفت دا دی چې کله د الله خبره وشي د رسول خبره وشي د الله یو حکم تلاوت کړی شي د پیغمبر د یو حکم خبره وشي نو د دې ایمان نورم مضبوط شي کله چې دی په هغې باندې عمل وکړي سهر ته مونځ کړی دی نو که ماسپخین مونځ دې وکړه نو ایمان به دې نورم مضبوط شي مازیګر سره به دې ایمان نورم مضبوط شي ماخام سره به نورم مضبوط شي ماسخوتن سره به نورم مضبوط شي نو که یو څلوېښت ورځې دې دا پابندي وکړه نو ستا د ایمان به د اوسپنې په شان شي ته به عادت به دې جوړ شي بیا چې دې مونځ نه کړی بیا به دله خوند نه درکوي چالیس دن چې ته متواتر دا شکار وکړي او چې کله تا د سهر مونځ وکړه او ماسپخین دې ونه کړه نو ته پوه شه چې اشارنۍ مې هم نه دی قبول او که د ماسپخین مونځ دې وکړه خو مازیګر دنه قضا شو نو دا ته یقین وکړه چې هغه ماسپخینۍ مې هم نه دی مجرا د مازیګر دې وکړه خو د ماښام دې ونه کړه نو ته دا یقین وکړه چې زما مازیګرنۍ مونځ هم نه دی قضا نه دی مجرا الله ته اله به یي چې دا یو ته وکړې او بل ته دې شوق پیدا شي نو دا ستا د ایمان علامه ده او په دې باندې د انسان ایمان مضبوطیږي وعلی ربهم یتوکلون زما اصل مقصد دې ټکي کې و چې د الله په ذات به اعتماد کوو څنګه اعتماد به کوو
دا حدیث مبارک یو سو جمله ما اولشتی رسول الله مبارک خوب لیدلو دا بخاری کیم دا او پا مسلم شریف کی صحیح حدیث تے او امام نووی رحمه اللہ دی کتاب کی را نقل کرے دے مشہور حدیث تے رسول اللہ مبارک وی زعودو ما عرزت علی الامم ما پا خوب کی اولی دا چی امتون تیری کی انبیات مخک دی امتون ور پسیری و یو پیغمبر می اولید چی یو سو کسان دی و سرا یو داسی پیغمبر می اولید چی دری سلور دی و سرا داسی امت می اولید چی یو وڑا ڈالا دا و سرا او داسی پیغمبر می اولید چی یو امتی و سرا نشتا ویل پاخر که چی می اوکت یو دیر لوی ڈالر روانا دا طول فیضای پتا کرده دا ویل ما پا خوب که اوی چی دا بزما اومتی نو ما تا جبرائیل اوی چی نا دا موسیٰ علیہ السلام او دا قوم دے دا ستا اومت نده ویز خاموش شما و بیا دوباره چی ما او قتل نو دا غین لو یردل را روانوا نو جبرائیل ما تا اوی چی دا ستا اومتیان دی او پدی که با اویاز را کسان بغیر د حساب او کتاب نجنت تشی او دا اویاز را با یو یو دا زان سر اویاز را کسان بوزی دا خبر اکڑا دا خوب که دا واقعات اشل رسول الله مبارک دا خوب طریقه داوا چه سحر برا پاسد دا نبوت سلسله دا خوب نشورو شویده او خوب د مسلمان رسول الله مبارک وی زما د امتی خوب دا شپک سلوی ختم حصه دا نبوت تا الله دلم سرانا ورکڑی دا او کل کل پا خوب که دا تا دا خپل مستقبل یا دا خپل حالاتو نشاندهی که دیش خوب زان لیو مستقل بحث تا انشاءاللہ که جن دو پا غیبان دی بخبریو که نو رسول الله مبارک اوی چې ما تا جبرائیل په خوب کې دا خبر او کړل نو سحر چې برا پاسې دو رسول الله مبارک به مرګرو نه تپوشو کې ویل کچا خو خوب نه دی لیدلې نو کچا به لیدلې او تعبیر به وته وشته کچا به نو لیدلې او خپل به لیدلې او هغه به بیان کنو رسول الله مبارک صحابه ته ما نن یو خوب لیدلې دی ویل خوب مې داسې لیدلې دی چه بیگا داشی واقعات شویو او ما داشی خوبو لیدو او ما تا دا خپل امت بارک دا تکی اکڑی شو دا خبری اکڑی او رسول اللہ مبارک کور تا وولید صحابه پا خپل زیبا دیشو تبصیره پی شورو شوا چه دا اویا زر کسان سوک که دیشی چه دا با بغیر دا حساب و کتاب نا جنت تشی اشاره بوتوشی چه تاسو زی منگا پا دی روڈ بانده کل کل ناقه بندی لو منگ دا آغا مخرا روالیو زا منگا دی لملاس را کی منگ تا چه دا سیو گوری و زا منگا دی پتکی تا دا پتکی در خبارو بشیره لو منگ تا سنوی اشارهو کی ویزا او منگ پسی چه رستو بلگاڑی اغت اشاره را کشکی ویلتی را ویلتی نو کسو سره و خوده را خده و کسو سره نو دیه و سره کی او که نیوی تکیه نلگی سر سلواغ سره بیاده رو گدی ساب کتاب کئی خلق پولس و سره بیاده رو گدی ساب کتاب کئی نو دا اویا سره کسان بدهی چه دا بغون پا اشاره لاد شیزی با جنت تا داخلی گئی رکاوت بنای دیتا حساب و کتاب بنای دا خبری چی او سر ووری دی نو دا رسول اللہ مبارک پا مرگرو که آغا گھٹ کی او سڑے ناشتو دا غنم دی عکاشہ ابن محسن دا سادر دی گھٹ نا انیو یو کمبل وو سر او دا غزین را مندی کی رسول اللہ مبارک تیوی ما تا دعاو کچی زاغ او یو زرو کی ما اللہ شامل کی رسول اللہ مبارک وی تا پکی ویل تا ہی پکی نو بیا بل را پاسی دا نو رسول اللہ مبارک آگا که نو ویلا یو سیٹو بس لا یو تکیو چی دے یو تا ملو شدار چا تا نمیلاوی کی بہرحال
صحابه په تبصره وکړه چې دا شوک کېدای شي د اویا زره کسان مختلف رایې مخې ته رالی چې دا د رسول الله مبارک مرګری دی یا هغه شوک چې اسلام کې پیدا دی یا هغه چې دوه دینه یې قبول کړي دي. رسول الله مبارک واپس راووته ویل تاسو په څه شي تبصره کوئ؟ نو هغه ورته وویل چې داسې واقعیت دی. نو رسول الله مبارک ورته وی چې نا مل لذی تخوزون فیه. رسول الله مبارک وی دا تاسو شبهش مباحثه کوئ. نو فاخبروه صحابه ولا خبر ورکه چې تا یو خبره وکړه چې اویا زره کسان به بغیر د حساب او کتاب نه جنت ته شي دا غي تحقیقات کو. رسول الله مبارک ورته وی هم الذین لا یرقون ولا یشترقون ولا یتطیرون وعلى ربهم يتوکلون. لا ما چې کوم اویا زره کسان تاسو ته وی دا هغه خلق دی لا یرقون چې پچه دم نه دی اچولی ولا یشترقون او نه خپل ځان پچا دم کړی دی چې یاره زه بیمار یم یو سړی ملا صاحب له لاړ شي چې ما باندې دم واچو چې زه ښه شم او یا بل چا له لاړ شي تاویزګر له لاړ شي جالی پیر پسې لاړ شي چې ماله دو که ماله دو که الله پریدی او مخلوق پسې لاړ شي. دا یو صورت دی. دویم تاسو په فیسبوکو کې وګورئ بلا جالی پیران دي د روپو د پاره او د دې ذلیلې دنیا د پاره یې ځان ذلیل کړی دی او د شاخ تاویش او د قرآن او د حدیث په پیدغه باندې بانه جوړی د هغې په ذریعه باندې د خلکو نه پیسې راټولی. رسول الله مبارک وی دا اویا زره کسان هغه دي چې نه څوک دم کړی دی او نه ځان پچا دم کړی دی ولا یتطیرون او نه پال نیولی دی پال وعلی ربهم یتوکلون په خپل پروردګار کامل اعتماد کړی دی دا هغه خلک دي. د دې ټکو مقصد دا دی چې د الله په ذات باندې کلک اعتماد کول دا د انسان عزم او د ایمان علامه ده چې دی به د خدای په ذات باندې چې که ما ته خیر را رسي که شر را رسي او که خوشحالي را رسي او که غم او که مرګ او که ژوند او هر څه حالت چې په ما باندې راشي دا د الله د طرف نه دی. اعتماد به د خدای په ذات باندې کوي نو دا به کاملي. نو یو به د خدای په ذات باندې اعتماد کول دا د ایمان حصه ده. د استاد په خبره باندې اعتماد کول دا د دنیا او د آخرت دواړو حصه ده. د مور پلار په خبره باندې اعتماد کول د الله خبره به مخکې دا د ایمان حصه ده او دې پسې به د پلار او د مور په خبره باندې اعتمادي. زمونږ امام رازی رحمه الله خپل فلسفه کې د انسان او خصوصا ستاسو د کامیابۍ لپاره چې کامیاب بچی هغه دی چې دی د الله په خبره باندې کامل اعتماد ولري. کامل اعتماد او د خپل پلار مور او د خپل استاد خبره دا د ځان دپاره لویه سرمایه او دولت چې دا زما د خیر خبره کوي دا زما د کامیابۍ خبره کوي. دی په دغه خبره باندې یقین وکړي هغې له عملي شکل ورکړي نو دا سړی کامیاب دی. او که د غفلت اختیار کو نو دا سړی ناکام دی. بهر حال د رسول الله مبارک د وینا موافق درې واړه صفتونه قرآن موږ ته دا درې صفتونه ښیي چې د الله په ذات باندې به کامل اعتماد کو. د الله احکام چې په ځای راوړو ایمان به مضبوطیږي او د الله د خبرې سره به زموږ پړه کې خوف پیدا کیږي نو دا به زموږ د کامل ایمان د دنیا او د آخرت د کامیابۍ علامات دي چې دا درې واړه صفتونه موږ یو حدیث مبارک کې راځي چې په ورځ د قیامت به الله بنده ته دا خبره کوي چې تا خو زه د حیوان نه هم کمزوری ګڼلی وم د مور پلار نه دې هم کمزوری ګڼلی وم د یو پوډري او د یو نشۍ نه دې هم کمزوری ګڼلی وم
یو سړی چې ګناه کوي ګناه، نو د ګناه طریقه دا ده چې دی پټیږي، نو دی کوشش کوي چې مور نم پټ شي، پلار نم پټ شي، ملګری نم پټ شي، بلکې تر دې کوشش کوي چې د یو حیوان نم دی پټ شي، او چرته توره تیاره کې ځان له خپله ګناه وکړي. نو قیامت کې به ورته الله ووایي چې تا خو څه د حیوان نم کمزوری ګڼلی یم، تا خو څه د یو نشهیي او پوډري نم د هغه نه دې ګناه پټه کوله، او زما در باندې نظر و ما نه دې څه شی ځان نه پټو، نو سزا دله په دې درکوم چې د یو حیوان نه خو ته پټېدې او د یو ملګري نه پټېدې، د هغه نه یارېدې چې دی ما ونه ویني، او زما د نگرانۍ د لاندې وې زما نه نه یارېدې، دومره دلاور وې ته او دومره جرأت و پتا کې، نو سزا به تا ته په دې ملاویږي چې تا په ګناه باندې جرأت کړی دی، ته ډېر دلاور یې. نو د دې آیات مقصد دا دی چې اذا ذکر الله وجلت قلوبهم، کله چې الله را یاد شي لکه د بانګ وخت یا د مانځه وخت تیریږي، او یو بچی ته د او هلکه مانه خو دا وخت تیریږي، او اشنه چې دا مونځ رانه پاتې شي ستا پړکې خوب او فوراً منډه کې عبادتو کې، نو دا ستا د ایمان علامه ده، ځکه ته د خدای نه ویارېدې، د خدای د یارې نه تا دا کار وک. نو که یو ګناه دې کول او الله درته دروغ دی وي، خو فوراً دې پړکې رالل، چې دروغجن سړي باندې خو خدای لعنت وایي، دا خو الله منع کړي دي، او فوراً د هغې نه ته منع شوې، نو دا ستا د ایمان علامه ده. او که تا ته دا پته لګي چې دروغ ګناه ده او شره د هغې کې، نو ستا ایمان میمان بیا نشته، اسې زبانی اقرار دی دی، له خپل ایمان تحفظ به کې، تکمیل به کې، هغه صفتونه به ځان کې پیدا کو کم صفتونه چې د کامل مؤمن دي. نو دې آیات کې درې صفتونه دي، د الله د نوم د اورېدو سره یره، که عبادت ته پاره دي وغواړي، او که د ګناه صورت، او ورسره ورسره د تمامو عباداتو سره ایمان مضبوطیږي، چې یو وکې ایمان به دې مضبوط شي، بل وکې نور به مضبوط شي، بل وکې د الله د هر حکم منلو سره ستا په ایمان کې اضافه کیږي، درنیږي، ها، او غټیږي، شرمیږي، کمزورې ایمان یو سړی کمزورې موټر سیکل ته دې اسکول تم نشي را رسولی، چټیر هم کمزورې وي او ریم هم کمزورې وي او هوا هم پکې نه، نو ورځ به در باندې تیره کې تا بدل ته رونه رسی، او چې موټر سیکل دې ښه نه وي مضبوطي، نو په شکنډونو کې بدل ته رو رسی، ایمان هم دقه شی دی، که ایمان دې مضبوط و نو جنت ته به دې په منډه ورسی، او که ایمان دې کمزورې او درسونه به خورې پنچرې به لګې لار کې به بیا تا ته ډېر مشکلات پیدا کیږي. حافظ الپوری صاحب وایي 500 په لار کې شته وسیله پنج ببورې، چې ته جنت ته رسې نو مخکې ډېر زیاتې قلاګانې دي او ډېرې بونډریانې دي او ډېرې ناقې لګېدلي دي، نو کامل ایمان سره به مونږ شو. کامل ایمان دې آیات کې ذکر دی، انما المؤمنون الذين، کامل مؤمنان هغه دي اذا ذکر الله وجلت قلوبهم، چې د الله نوم یاد شي د دې پړ کې یره پیدا شي، و اذا تليت عليهم آیاته، او کله چې په دې باندې د الله احکام اولشتلی شي، نو زادتهم ایمانا، دا غي سره د دې ایمان نورم زیاد شي، وعلى ربهم يتوکلون، او په خپل پروردگار باندې کامل توکل ساتي، نو دا اولئک هم المؤمنون حقا، الله ویلا رشتونی مؤمنان دي، ما شرم بلالوی درجی دي، لهم مغفرتن ورشق کریم، ما شر د دی د پاره بیا بخنی دي، او عزتون دي، او لوی مرتبی دي په جنت کې، کدا دری صفتونه دی خپل کړل، نو دا دری صفتونه به خپلو، د الله په ذات به اعتماد کو، د استاد په خبره به اعتماد کو، د مور پلار په خبره به اعتماد کو، ځکه په تمامه دنیا کې د انسان خیرخوا دا مور پلار دی، او دا استاد دی، دا د تربیت تپاره دی، د استا تربیت کا په تربیت کې خیانت وکي، نو هغه به د هغه خپله سزا جزای، ستا د پاره د استاد خبره دا ډېره لویه سرمایه ده، دولت دی،
د استاد په خبره باندې تاسو ته ما د ابو هريره شپ قصه کړې و اخیری ټکی درته کوم. ابو هريره شپ ډېر لوی صحابي دی او د پیغمبر علیه السلام نه دوه بوجۍ علم هغه وی ما زده کړی دی. دوه بوجۍ، یوه بوجۍ مې دنیا ته اړولې ده، یو مې ځان سره پټه ساتلې ده. د علم دوه حصې دي، یو علم به ښکاره کې، یو به پټ ساتي. که ښکاره کې بیا مسلې پیدا کیږي. نو هغه چې کله ایمان راوړ، مور یې لا ایمان نه راوړی او ابو هريره صاحب ایمان راوړ. نو چې ایمان یې راوړ او کور ته راغی، نو مور ښه ګوته برته وواو، ویل دا دې څه وکړه، تا خپل دین بدل کو. او ویل ورشه او پیغمبر ته ووایه چې زه واپس کافر کیږم. رسول الله مبارک له په جړا راغی، چې په جړا راغی ویل دا جاړې ولې، ویل مور راسره دا شکار وکړه. نو ابو هريره صاحب رسول الله مبارک ته وی ته زما مور ته دعا وکړه چې دا زما مور ایمان راوړي، نو زما مسله به حل شي. نو چې رسول الله مبارک دا لاس داسې پورته کړه، نو لا لاس یې پورته کړي نو چې ابو هريره غروال دا مره تیزه منډه ووهله، یو سړي ورته لاس واچو، ویل چرته ځي؟ ویل دې پیغمبر دعا ته لاس پورته کړه. ویل منډه دې د پاره وهم چې زه دا معلومات کول غواړم چې د دې پیغمبر دا دعا به زما کور ته مخکې رشي که زه به مخکې رسم. نو چې کله ابو هريره کور ته مخامخ شو، نو مورې په دې کلمه د ابو هريره استقبال وکړ چې اشهد الله اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. د رسول الله مبارک هغه دعا مخکې رسېدلې وه او هغې ایمان راوړه. دې ته اعتماد وایي. ابو هريره ته دا پته ولګېده چې د پیغمبر لاس پورته کړه، دا دعا ضرور الله قبلی، ځکه یې منډه ووهله او مقشانو شو چې مورې والا د کلمې سره راله. نو د خدای او د رسول په خبره به داسې اعتماد کوو، د پلار په خبره به دقه شان اعتماد کوو، د استاد په خبره به دقه شان اعتماد کوو چې دا استاد زما د خیر خبره کوي. ان شاء الله د دې درو واړو صفاتونو به کوشش کوو درود شریف وایې. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا سمر خبر يشوي الله من قوتا شطول الله دا عمل توفیق نصیب او ګرځي. دا درې واړه صفاتونه الله مونږ او تاسو کې پیدا کړي. دا دې درې واړه صفاتونو کلکولو توفیق الله مونږ او تاسو لره کړي. تاسو مونږ ټول خپل مقاصدو کې الله کامیابی نصیب او ګرځي. روان دور د هر قسم فتنو نه مونږ او تاسو الله خپل حفظ او امان کې وساتي. کوم مقاصدو لپاره تاسو دلته زیر تعلیم یې، الله دغه مقاصدو کې تاسو ته خپلې کامیابۍ نصیب او ګرځي. د دې خاورې د دې قوم او د دې ملت ته خدمت توفیق الله مونږ او تاسو ته نصیب او ګرځي. بیمارانو ته دعاګانې وکړي، الله تمامو بیمارانو ته شفا ورکړي، الله صحت او عافیت ژوند نصیب کړي، مرضونو وباګانو فتنونه هم الله محبوس کړي، تمام تلي مشران کشران الله وبخښي، ژوندو ته الله د خیر او خوشحالو زندگی ورکړي. د استادانو ته دعا وکړي، الله د دوی په علومو کې مزید ترقی نصیب او ګرځي. ستاسو د تربیت لپاره څومره وسایل اسباب پکار دي، الله د خپلو خزانو نه مهیا کړي. الله زموږ او ستاسو دنیاوي او اخروي مقاصد سرته ورسوي. الله زموږ او تاسو د هر قسم فتنو پریشانو نه محفوظ کړي. د خپلې ادارې ته هم دعا وکړي، الله د دې علاقې لپاره د خیر او د خوشحالو او د سکون او د اطمینان د علم یو لوی مرکز قائم کړي. الله زموږ او ستاسو د ټولو خاتمه بل ایمان نصیب او ګرځي. زموږ دا درس او دعاګانې الله د خپل رضا لپاره وګرځي. الله زموږ او ستاسو د ټولو حافظ او ناشر شي. وصلی الله تعالی.